او دغه وجه ده چې دته دا علما لوی عالمان چې قسم دی هغه مشغول دي او مصروف دي په مدارسو کې او په سونو سونو طالبان وته درس ته ناشتي خود د دې تسلی ده پاره هغه دې موقع تراله او یو سو خبره او دغه شناظری وکړه زمونږ د علما سره چې د چا تعلق او نسبت خداغه صرف خیال او داغه سوچ دای چې را داخ خلق دي او د دې خو خلقو د نسبت الله تعالی ما وبخي نو موږ بداو وایو چې حاجی صاحب تکما صدمه را سیدل ده کم تکلیف را سیدل ده د دې ماشوب په فراق باندې او په جدایي باندې الله جل جلاله دې دوی لا صبر جمیل ورکي او الله جل جلاله دې دغه ماشومه چداغی په فراق باندې خودی ته ډیره صدمه ورسېدل ټول خاندان ته الله دې دا ماشومه د ټول خاندان د پاره د جهنم د اور نه یو آړو حجاب وګرځي د دې د پاره او ان شاء الله وی بو حدیث مبارک مضمون دی پرونم بخاری مبارک کې دا حدیث منګو وی چې حضور مبارک یو موقع باندې زنانه او تواز نصیحت کاو او پاغه واز نصیحت کی بیا یو زنانا حضور مبارک دا خبر وکړل چې یاره د کم بندا دریجی نکه وفات شي د کم زنانا چې دریجی نکه وفات شي او دا پاغه صبر وکي الله جل جلاله بد دی جنې د دې اولاد یا نارینا یا بالغا دا بل د جهنم دور ندی د پاره کفاره وګرځي او حجاب وي نو یو زنانا پاسی دا ویجی که دو وی نو وی اغا دو زنان بچیان چی دی نابالغ دامم دا دغی دا پارا کفارا وی نو دل تا نو کتاب الجنائس کی بخاری بیا دریم نمبر رو پس دا عشی مور نداری وید دی چی بیا یو زنانا تا پوسو کجی یو وی نو بیا وی یو با هم چی کم دی دا نابالغ بچی چی دا چا وفات شو دا با هم دا غی دا پارا دا جهنم دا ورنا دا نجات سبب و ذریع وی زمان محترم ملگرو انسان ته د بچی په فراغ باندې بی اختیار دک او درد وی بخاری مبارک کې راغلی دی حضور مبارک یو بچی او دا غنمو ابراهیم او حضور علی صلاتو سلام دا ابراهیم بچی د مدینه نه بار یو لوارو دا غی لوار زنانا غیب او لپی ورکول د هغه لوار هغه زنانا لور ورکړو چې دی له تاسو په ورکوي او دا تقریبا چې وفات کیدنو د شپاړس ولسو میاشتو حضور مبارک بافته کې یوزل ته یو صحابي وي منګو سره یوزل لاړو او چې حضور مبالته لاړو نو ویدا ماشوم داغه اخیرانه سلګې وي چې حضور مبارک یې کې رواغسته نو د حضور علی صلاتو سلام دسترګو نه به اختیار اوخ کې روان شو په خپل بچی پسې نو صحابه ته یا رسول الله تاسو و او به اختیار د انسان د سترګو نه اوخ کې توې دل دارازي یو زل د حضور مبارک نو وسه وا د زینب بیبی لور وا او حضور مبارک دغینه بارونو هغه بیمار او داس بیمار او چې بس ته وفات بیمار وا وفات کېدله نو حضور مبارک پسې سوال جواب ولګي یا رسول الله تراشه نو حضور مبارک رانغه بیا واپس زینب بیبی سوال جواب ولګا ویته راشه یا رسول الله نو پدریم زل بیا حضور را روان شه او داغه ماشومان داغه ماشوم بچي بس اخرنه وختو زما محترم ملګرو د بچي په پیراق باندې مور او پلار ته انتهائی صدمای خدا خبره چې ما تاسو ته یو آیات مبارک وي و ما اصاب من مصیبت الا باذن الله د انسان ته چې سره سیږي تکلیف و ترسی مصیبت و ترسی دا ټول د چا په اجازه دی د الله الله وی ولا نبلونکم بشیء من الخوف زستا سمتیان علم کله کله په یو شی د يرینا والجوع د لوګینا ونقص من الاموال د مالونو په کمی باندې والانفس د نفسونو په اغستلو باندې والثمرات د باغونو په ځای کولو باندې لیکن الله دا غین رست سوئی
وبشر الصابرين پیغمبر ته زیره ورکا اغه خلق له چاغي صبر وکه الذين اذا صابتهم مصيبه چکل دي ته مصیبت اور سیدا قالوا انا لله و انا الیه راجعون او دی وچ بس موږ ټول د الله یو الله ته بیا واپس کیږو زمو محترم ملګرو دیو جنا په هر تکلیف باندې صبر پکار وی په هر مصیبت باندې صبر پکار وی او انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب کې مفسرین لیکلی دي چې د قیامت ورځ یو د صبرناک ول الله تعالی اجر ورکي وې دا نور خلق چې اووینه چې دی ته الله کم اجر ورکي وې دی به تمنا او کې چې کاش دنیا کې زمونږ د غوخه په قینچانو پرې شوی او مونږ په صبر کړو نن به مونږ لم دا اجر او ثواب الله را کړو او زه تاسو ته اخر کې خبر وکم مونږ یو ځل مکه معظمه کې ناشتو نو د مدینه منوره یو انصاریو مونږ سره مدینه منوره کې یو ځای شوی نو بیا مکه معظمه کې مسجد حرام کې ناشتو نو هغه مونږ سره لته ملاو شو نو مونږ هغه سره ډیر په مینا زمونږ د پاکستانیان ډیر مینا کې دي عربو سره بیا هغه سره زمونږ مینه محبت هغه خبره او غیزار د دې وجه نه چې ته د حضور مبارک د کلی نو هغه په مونږ باندې پوه شو چې پوه شو نو اخر کې یو جمله وویل مونږ ته لکه دا وی چې ته بیا مدینه منوره ته ځو مونږ په پاکستان ته ځو بیا ملاقات کیږي نه کیږي نو هغه مونږ ته اخر کې یو جمله وویل وی نحن نزور ان شاء الله فی الجنه وی مونږ په جنت کې بیا زیارت کوو دی یو بلکې خیره نو مونږ وایو چې مونږ مسلمانان یو که زمونږ اولاد مخکې لاړ شي که پلار مور مخکې لاړ شي که رور لاړ شي که خور لاړ شي که دوست لاړ شي نو ان شاء الله جنت کې بیا زیارت کوو که خیره امید ان شاء الله دقه ده چې مونږ به ان شاء الله جنت کې دی یو بل زیارت کوو خدا سوال وکاو چې الله د دنیا نم ګوره بوزه نو سره د ایمانم بوزه چې بغیر ایمان لاړ نشو نو ټول ته دعا وکې په شریکه امین الحمدلله رب العالمین حمد الشاکرین والعاقبه للمتقین والصلاة والسلام على خير خلقي محمد وعلى وصحبه اجمعين الله دي ته چدا کوم صدمه رسیدلې ده خدای دې دي ته صبر نصیب کې او دا بچي دا دي خدای دې دي د پاره د جهنم دو اور نه د دې د مور او پلار او د ټول خاندان د پاره خدای سبب د نجات او ګرځوا الله چې څوک دې جنازې لراغلي دي الله څوک دعاګان لراغلي دي خدای هر قدم په تل د نیکه کې واچولې کا الله دی باندې نور صدمه مراوله الله مونږ باندې تکلیفونه مصیبتونه نور مراوله الله مونږ خدای پاک کراشي صبر توفیق را لراک الله اخر خاتمه بل ایمان کا الله ته زموږ د ټولو ناراضی شه الله مونږ ته مرګ غټیم راوکا چې کم ټیم کې خدای ته زموږ ناراضی او الله ته زموږ ملاقات خوخه چې دا دې راشه او ما سره دې ملاقات او مونږ ستاسو ملاقات ته خدای اشتیاق کی الله دا سه وخت کې مونږ ته مرګ راکا الله ته په مونږ باندې خپل فضل او کرم وکړه الله ته د دوی زموږ د ټولو اخر خاتمه بل ایمان کا او دا بچي خدای پاکا هغه ته خپل ژوند دی امید دی الله دا هغه نه بالغ دا خپل ژوند دی په خدای د دې د تسلی خدای دا خپل ژوند دی نصیب کا اعلی درجات نصیب کا وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد والی و صحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین او دغه وجدا چدته دا